پټ مې کړی سرې د جمال د میخانې نه له هغسې خرابې مه د ډېرې زمانې نه او واپس د خپلو خپو په خوا په څو ځله لاړم په لاره کې ورک شوی یم د خپلې قافلې نه او زخمي تندې مې ستا د لاس په سور رومال تړلې په ډېرو لیونو کې به مې پېژنې د دې نه او په اور کې اوبه ښکاري په اوبو کې اور بلیږي جمال او جلال دواړه دي پیدا د پلوشې نه ساحل آب حیات موندلي داغ پې د زړه وینځي کنګال د شین خالی د مخ راغلی د چینې نه مینې درد یم اتراشلې څه تپوس مه کوه د هجران زهرو یم سېځلې څه تپوس مه کوه په ټول جهان کې لې په لې ورپسې وګرځېدم داسې دلبر مې دې موندلې څه تپوس مه کوه او داسې مې هره شپه د هغه چم په خاورو باندې باران د اوښکو ورولې څه تپوس مه کوه او سله سرې شونډې چې خلک دا دې ناستې مه وایه که نه سله سرې شونډې چې وایې چاته حال مه وایه دا خو ما دومره وي چې چلې څه تپوس مه کوه سله سرې شونډې چې وایې چاته حال مه وایه دا خو ما دومره وي چې چلې څه تپوس مه کوه هغه حافظ چې ورک شوی دی د عشق په لار کې داسې مقام ته رسېدلی څه تپوس مه کوه دا د حافظ صاحب لکه دا شعرونه راته پکې یاد دي خو د حافظ صاحب غزل د حافظ شیرازي او ډېر زیات خوږ غزل حافظ صاحب کې دا کار ښه دی چې ته ګورې ستا ټینشن ختموي تا له یو ریلیکسیشن درکوي او تازګي در کوي